ها څومره ښکلی مرغه دی. لارا اویس نن ځنګل ته په چکر وتلي. هوا هم ښکلې ده او هرې خوا ته ښکلې منظرې دي. لارا اخته ده او عکسونه اخلي، خو ایس وایي پرېږده نن له طبیعته خوند واخلو. په همدې بهیر کې یوه داسې ځای ته رسیږي چې لاره په دوو برخو تقسیمیږي. لارا بیا اړ کېږي چې ټلیفون وکاروي. په انټرنیټ کې سمه لار لټوي خو ښکاري چې انتن نشته. ایس چورت وهي، زما زړه خوایي چې لاره له دې خوا تللې ده. ماین باف کې فول زاکت. کله چې یو څوک د یو څه په کاروالي ډاډه نه وي، په پښتو کې هم همدا ډول اصطلاح کاروي. ځینې بیا د نورو کسانو په اړه وایي چې دا خبره یې له خېټې وکړه. دلته په جرمني ژبه کې هم د زړه پر ځای خېټه کارول شوې ده. کاری چې دا ځنګلي ژبې هم د خېټې په غم کې دي. Thank you.